دا د ټیک ټاک لارې چا ښودلې دي؟ د دې خور او لور د سر نه دا د عزت صادر چا کوز کړی دی؟ دا نوجوان په بې حیا او فحاشۍ کې چا مبتلا کړی دی؟ د ده په دې ږیره باندې دا بلیډ چا راښکلی دی؟ دا سنت نبوي د ده خپو لاندې کړل او بیا ځان ته په شیشه کې ګوري چې زه ښایسته ښکارم. دې نقصان سره دې بربادۍ سره چا مخ کړی دی؟ پلار دومره عاجز شو د خپل بچي اصلاح نشي کولی، مور دومره عاجزه شوه خپل بچي ته د مونځ نشي ویلی، پلار دومره عاجز دی، مور دومره عاجزه ده د خپل بچي تربیت نشي کولی. څنګه به د دې فتنو په دور کې د دې غفلت په ماحول کې موږ علما فقها او اولیاء پیدا کوو؟ موږ په ځان پوه هم نشو، هغه نشو تماشو کې اخته شو. موږ په ځان پوه هم نشو، هغه غلطو مجلسونو ته لاړو. موږ پوه هم نشو، موږ ته پته هم ونه لګېده او هغه په ږیره باندې بلیډ راخ کو او هغه سنت نبوي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د خپو لاندې کړل. موږ په ځان پوه هم نشو، هغه د بې حیایۍ فحاشۍ انتها ته ورسېد. بګ چې خبرېدو چرته په پردو ودونو کې ګډېدو، خلکو ته ویډیوګانې کولې. بګ چې خبرېدو د دین او اسلام نه دومره لرې تللی دی د هغه واپسي ناممکن ده. هغه نه فرض مونځ پاتې دی، ته د قرآن د تلاوت خبرې کې، د تجوید خبرې کې او د تلفظ خبرې کې، د ترجمې خبرې کې، د علم خبرې کې، د حدیثو خبرې کې. نه هغه نه فرض مونځ پاتې دی. اغلا لا اله الا الله محمد رسول الله د دې کلمې الفاظ په صحیح طریقه باندې نه ورځي. د مونځ الفاظ هغه ته نه دي زده. غلطي دا نه ده چې دله نه دي زده، غلطي خو دا ده چې دی د زده کولو کوشش هم نه کوي. په دنیا یې ځان پویه کړی دی، په کرکټو، فوټبالو، ګیمونو، ټیک ټاکو، ډرامو، فلمونو ته ټول ژوند ورکړی دی. وګوره په قرآن عظیم الشان باندې دوړې پرتې دي، گردونه به پراته دي. دغه گردونه زمونږ په دې زړونو پراته دي. وګوره څومره د نفرت ماحول دی، نفسی نفسی ماحول دی. قیامت کې به نفسی نفسی دنیا کې ده. بنګ په دې جرګو کې نه یو ناس، په 10,000 روپۍ رور د رور دشمن دی. په یو مرلس مکه باندې 10-12 مړي وشو لګیا دي، د یو کیکر ونه مړي وشو لګیا دي. څوک جیل ته لاړ، څوک قبر ته لاړ، ونه په ځای باندې ولاړه ده. د دین او اسلام مزاج چا مطالعه کړی دی؟ احساس پکار دی. تاسو ټول ما ته ګورئ نو زه څومره په ادب او احترام ناست یم، ولې موږ ته زموږ الله نه ګوري څه چې د انسان نه حیا کې. یو دکان ته لاړې، هغه کیمرې لګولې دي، کیمرې کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے. دې غلط حرکت نه کوي. زه به دې کیمره کې راشم، تا د قرآن مزاج کتلی. فمن يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور إنه عليم بذات الصدور. 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم. دا د قرآن مزاج دے. إن ربك لبالمرصاد. ستاسو رب تاسو تا گوری، باریک بین دے. تور شپه کې چې تور میږی، په تور تیاره کې په تور کاڼي رواني. رب العالمین د دغه میږي د دل او دماغ د ارادې نم خبردار دی چې چرته روان دی او څه پسې روان دی. د دیوال نه شاته شي، خوا دې خوا وګوري، وایي ما څوک نه
کمبل را کاغه موبایل راو باسه ما څوک نه دی کوټه کې ځان پسې ور بند کا ما څوک نه دی بله ورځ مې د قرآن تلاوت کو دې زړه مې وجړل زړه پوهېږې که نه یو سترګې جاړي یو دا زړه جاړي وجعلنا الليل لباسا الله وی د شپه لباس پرده داسې مې دې زړه کې درد پیدا شو چې شکر دی الله چې دا شپه پرده ده او په موږ دې دا پرده را خوړه کړې ده که د شپې د تنهایۍ دا پرده دې زموږ نه اوچته کړه نو د شپې د تنهایۍ ګناهونه به په نظر راشي موږ خو به رسوا شو بګ به ذلیله شو بګه د څومره خلکو غیبتونه کړي دي الله شکر دی چې پرده دې را باندې راچولې ده که هغه ته پته ولګېده د هغه په نظر کې به زما څه حیثیت پاتې شي کسی کو ایسی بات مت کہنا کہ بعد میں تجھے یہ کہنا پڑے کسی کو بتانا نہیں هلکه دا خبره مې تا ته وکړه خو ګورې چاته یې ونه کېښه نو چې ته هغه ته وایې چې چاته یې ونه کړي په زړه کې دې دا یاره ده نو ولې داسې خبره کوې مه کوه که نه کسی کو راز مت کہنا اگر دنیا میں رہنا ہے یہ دنیا خوب تماشا ہے تجھے بدنام کر دے گا دا دنیا تماشی دی دا بدنام کی یو انسان بستا قدر کئی ستا با عزت کئی تو عز من تشا و تو ذل من تشا دا رب العالمین پہ سلی دی خزما دا خبر مقصد دا دے کہ یو انسان ستا قدر کئی ستا عزت کئی لگیا دے او تا دا غم مخالفت کے دا غیبت کے چغلی کے تہمتو نہ لگے کنا او کاغت پتہ وہ لگی کنا داغه په نظر کې به ته وړوکی شې ډېر زیات به وړوکی شې हम तो दुश्मन को भी पाकीज़ा सज़ा देते हैं हाथ लगाते नहीं नज़रों से गिरा देते الله دې د چا په نظرونو کې مه غورځوه که څه درته هم نه وایي که نه او صرف لار در نه بدلی چې دا زه در سره څه کوم زه دې څومره عزت کوم او ته ما پورې لکۍ تړې ته زما مخالفت کې ته زما د مدرسې مخالفت کې ته زما د مدرسې مخالفت کې که زه د الله د دین د خاطره د الله د دین د سربلندۍ د خاطره د محمد مصطفی د ختم نبوت د خاطره د قرآن د خاطره د اسلام د خاطره راوتلی یم راشه ما سره ملګری شه زما مخالفت مه کوه ما سره اختلافات مه ساته رحماء بینهم کم صفت چې رب العالمین صحابو ته ورکړی رحماء بینهم یو بل سره ډېره زیاته مینه ډېر رحم ډېر شفقت ډېر محبت موږ له پکار دي که نه چې د هغې محبت نقل خو وکړو که نه